رازي رونو جيو شوفو حديث او پا قرآن وسرزو دي نومنو له من با کوشش کو ده درس طريقه بدائي چه ده الله سبحانه وتعالى آغا نوم بذكر کو چه آغا قرآن کی او درشان پا صحيح حدیث کی او یو کم سل نمونا ولتن اللہ بتوفیق سر پورا کو سر دا دیر وضاحتا چه زمان دا ایمان او علم ورسر دیرش طولنا ولنینم دا اللہ اللہ طولنا وچت نم دی او قرآن کی غزیب بزیر آگلے دے اللہ سوئی الله لا إله إلا هو الله ده دمر ناشنا نم ده على الإطلاق ده الله بنمونه كي وچت أو عظيم نم أغداده أو دس ده نم صرف ده الله ده بل ده إيجا ده نشتي وسبحان الله الله ده دي خلقه ده دي مخلوق ده زلونا أو جب ده دينا على ولدي چی دا نوم دا زنده پارا کی دی یعنی سوک دا نیش خوئے پا دی مخلوقاتو کی چی دا غنوم دی سی اللہ دا نیش دی تردی چی غڑ غڑ کافران تیر شوی دی غڑ غڑ کافران خوچا کی دا طاقت نو چی زن لے اللہ نوم یا خو دے دا نوم صرف و صرف دا اللہ دی او پا یو مخلوق کم دا طاقت نو او نبا دا قیامت پوری چی دا نم کی دی سمر امتون چی اللہ سبحانه وتعالی ذکر کردی دی پا قرآن کی او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا حدیثونو کی دا نم اغو طولو پیجندو دا نم اغو طولو تا معلوم مشرکانو تا معلومو کافرانو تا معلومو یهودو نصارو تا معلوم طولو تا معلوم دی اللہ سوی وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ او کتا تپوسو کی اے پیغمبر دا دوینا چی لازمی که اسمان چاہ پیدا کری دی لَيَقُولُنَّ اللَّهُ او دوی بوئی چی اللہ پیدا کری دی دیر ناشنا نوم دی او دیر خوگ نوم دی او قربان شو ازار شو پا دی نومنا دی نومنا سلوی چی لگه شمواتا دومر خیستا و خوگ نوم دی او دارت او ناشنا فائده زکر کم دا اللہ پا نومونو کی دری نومونو دیسی دی چی دا اللہ دا نومونو طول معنی دا دی دریو پا خوشا کی گرزی اولنی نوم اللہ او دویم الرب رب او دریم الرحمن اللہ دین اولوحیت ثابتی گی چی بندگی با دا اللہ کی دا رب نربوبیت ثابتی گی دا الرحمن نا دا اللہ سبحانه وتعالی معاملہ دا مہربانی چی سمر دا غد دینوم نسابی چی کم دری نومو نیدی دیتا کچا تیاد دی نانا تا سو سب زیو کس دا پوسکو اللہ رب رحمان اللہ او الرب او الرحمان دا آغا نومو نیدی چی بنیادی نومو نیدی بیادا اللہ نوم چی دا ولی اچتے مانگوی دا اچتے دا پا دی اچت نوم دے چی دا دا اللہ پا ذات بانی دلالت کی ایتا چی اس رحمان نم ثابت ہے یا قہار ثابت ہے یا جبار ثابت ہے یا رحیم ثابت ہے تب سوئے دا اللہ یو نم دے الرحمن نو دا اللہ پا ذات بانی چی کم نم پروتا کم یو دے اللہ بنیادی نم دا دے بیچی نور نمون ثابت ہے دا با بگی ذکر کے دا اللہ نم دے الرحمن دا اللہ نم دے قہار دا اللہ نم دے جبار نو دا نم را جمکڑی دی دا طول خیست نمون او دا طول خیست صفات او ذکر اللہ سبحانه وتعالی دا طول خیست نمون دیتا اضافہ کئی سوئی وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى او دا اللہ دا پارا خیست نمونی دی چا دا پارا ہی؟ دا اللہ دا پارا دی اگر نمیوی اللہ دا اللہ دا پارا خیست نمونی دی دا دی معنی سا دا پا لغت کی یعنی عربی جب کی اللہ ستوی دا پا اصل کی اغسطے شوی دا الہ ندے اصل دا دی تکے دے الہ یا الہ او دا الہ دیری معنی دی پا عربی جب کی تا صبح حیران شی چی پا دی نم کی سمر ناشنا معنی پرتی دی دا دی خو
عام خلق یا کم سر چی علم نہیں بس دکھا اللہ اللہ کئی نور خبر نہیں چی اللہ سمت اب چی خوب دینم کی دن دمر ناشنا معنی پرتی دی چیستا دا عقل بہتا حیران شی الہ یو معنی دادا معبود آغا ذات چی دا غب بندگی کی دا معنی خوب دی کی پرتا پرتا دا الہ اللہ اغسط شو دا الہ ندی وقرآن کی اللہ دیتا اشارہ کری دا وَهُوَ الَّذِي فِي السَّمَاءِ إِلَهِ وَفِي الْأَرْضِ إِلَهِ اغا اللہ پاس مانونو کی چکم مخلوق دا ہم دا غا بندگی کی او پاس مکہ کی چکم دا غا بندگی کی یہو معنی شو دویم معنی دی الہ کی پرتر اغا دا حیران دل چی عقل حیران شی عقل سيشي حيران شي عرب وي أله الرجل أله الرجل ما تدري جنا سره حيران شو طب عربي كده شو لكي خو فصيح عربي كده أنا ده نسبة ده ما تبات شو لكي ده خو جنشي يا عربي ده كم تك جستاز لغوار جو لقي دي سي كوغرا كوك يا عربي ته ورنا نباس عربي نسبة دي دی عربو زمان دا خوبی که اول نمبر کلی که دی جبن نا خو دی عربو بشرمونو و شرمو آغا تکیو بکیوی چا آغا عربو دی سر پیجندو نزم که دا پخانی عرب اچی کم پخان ملشوی که دار پاسی دو دا عربی ووری دا کن که تعجب نبی عمل نشو حال تک بوتوشی چی دا کم عربی دا خوبی چا دا پجون کی نداوری تلی نجو معنی دا دا التحیر یعنی دا عقل حیرانی دل سبحان اللہ سناشنا معنی بگی دا دا دی رب بارکی چی سمر سوچ کے نو عقل بدی سیشی حیران شی التحیر دا اللہ طاقت تب حیران شی دا اللہ غا نخو تب حیران شی صرف اس یو اسمان تا سوچ کے پروتی کولاو اسمان تا داشی گوری چی رسم طاقتور ذات تا چی دا اسمانی ودرولی دی نو عقل دی سشو عقل دی حیران شو دا معنی پا دی که دن پرتا دا جو معنی پا دی که دا پنانی و عرب وی الیه الرجل الی الرجل وی دی پلانی پلانی پوری پناہ ونیوا اگر پلانی تیوی چی ما بچ کے آرہ داغش آتا ودریت دیزی کی دا معنی دا اللہ پوری نوم کی دا پرتد پوری الہ کی مطلب دا دے چی دا پناہی زے اگر صرف یو دے سوکتے اگر اللہ دے دا نوم گو رہی سی نوم نلے چی بس اللہ ہوئے لشو بس اللہ مطلب دا اگر بندگی کی مطلب دا چی داغا ببارکی چی سمر سوچ کے داغا نخو قدرت تا گور حیران باشی او دریم کتا پنانی وغوالی دا ہر قسم شر نا دا ہر قسم مخلوق نا نو بدا غرب پسی بزی او دیکی اشارہ سورت یاسین کی دی طرف تا اشارہ شد واتخذو من دون اللہ آلیہ دی مشرکانو دا اللہ نا علا وزن لآلیہنی وریدی آلیہا الہ جمع دا لعلهم ينصرون دا دید پارا چاگو سر مرستو یعنی دوی پنا ولی دا پاگوی پوری پاگو سر پنا نی ولی دا سو معنی شو دری دا پا لغت کی دا معنی دیو عربی پا لغت کی سلورم معنی دا عربی پا لغت کی با دی الہ کی دن پرت دا سکون حاصل وال عرب وی الہتو الیه ای سکنتو الیه دیلی پلانیت خوالا چی ورلم کنا سکون میں حاصل کو سبحان اللہ اللہ سوی پا سورت الرعد کی الذین آمنوا وتطمئن قلوبهم بذکر اللہ دا مؤمنان وزلون مطمئن کی دا اللہ پا یادولو سر یعنی مطلب چی دی اللہ سر دی رابطو نسکون بدتا ملاوشی تا معنی پا دی که دن پرتا دا پینزو و معنی الہ کی دن پرتا دا لغت کی
المحبوب المعظم دير زيت مينا كول او دير تعظيم كول نددي اله سر جاغا الله سبحانه وتعالى ددسر دا مؤمنان بهد محبت كي او بهد تعظيم دا غرب كي شبغم معنا بدي جدن برتدا ويكل تشيول شي تشي اله يا اله بالمكان عرب دي سوي نو پلانه پخپل زیبان دی پاتی شو پلانه پخپل زیبان ایسا شو پاتی شو یو سلو بجی دی سا مطلب شو تا معنی که دن برطه مطلب دا دی چی اللہ چی سنگ دی دیسی دی اکی بدلون نرازی بدلون نرازی پا معنی دا دی چی دانی چی اللہ طاقتور دی بیا با کمزور ایشی اللہ جون دی دی مرگ با پیراشی نا ولیاذ باللہ اللہ مرگ نرازی اللہ سر علم دے دا علم کمی گینا اللہ جون دے دے ہمیشہ جون دے دے اللہ قادر دے ہمیشہ قادر دے اللہ وو او سنو او اللہ بیی او سبا نی اللہ وو سنو او اللہ بیی سبا نی دا معنی دے کی دن نبرت دا او دا با پوری فلغت کی دا وضاحت با پوری سر دا نم چی وورما انسانو تا حیرانش یا اللہ سمرا خیستا الفاظ دیده تی سمرا خیستا او سمرا اسان دا دیده ویل دیده نطق ما شمالان چی اولانی تکی ازدکین بایی که یا اولانی تکی کم ازدکی اللہ دا دمرا اسان تکی دا ولی دا اسان دی زکی چی اللہ تا پتر چی دا مخلوق بے بار بار وینو چی دوی تا با ویلو کی اسانی پا دی که داد تکی نشتی چی ویلی گران دی پا دی که قاف نشتی چی ویلی گران دی پا دی که خا نشتی پا دی که حا نشتی پا دی که کاف نشتی پا دی که میم نون اگران گران تکی نشتی اللہ دا سوک نشی بیده نو کس راولا چی مسلمانی گی انگریز دی او در راولتا وی اللہ اغم وی اللہ اندورا ولا غمو يا الله سيكو يا غمو يا الله طولو يا الله سبحان الله پا دي كي يو دي سي گران لفظ دا ربي نشتي تكيه چي دا غي ويل گراني او بي چي پا شريط كي دي معنی تا گوري اگدا خبرات الله مطب داري چي پا شريط كي چي آغا الله چي طول مخلوقي بندگي كي مالك سات مخيوك وهو الله في السماواتي وفي الارض اغا الله معبود دي پاسمانونو كيم او پزمكا كيم اغا الله چغرب دا طول جهان دي دا معنى بكي دن نبرت دا الحمد لله رب العالمين رب دا طول مخلوقاتو دي بلکه رب دا ولنو او داخرنو دي رب دا ولنو او داخرنو دي آغا رب چی دا غب وجود بندی چی غم وجود دی عقلوم دلالت کی نقلوم دلالت کی قرآن و حدیث پیم دلالت کی او فطرتوم داوی چی یو رب دی چی غم وجود دی و غد دنیا پیدا کرد آغا اللہ دا اللہ پا دی نوم کی دن دا معنی پرت دا آغا اللہ چی حق دار دا سنا حق دار دا صفت او حق دار دا وچت و صفاتو دی آغا اللہ معنی بکی دن برطر چی آغا وو سنو او آغا بی سبانی الباقی الدائم ہمیشہ دا پار پاتی کی دنکی کل من علیہا فان ہر سا ختمی دنکی دقیو اللہ و پاتی کی آغا اللہ چی سمر دا معنی بکی دن برطر چی سوکی سمر صفتو کی بیم حق نشہدہ کولے پا دی اللہ کی دن دا معنی برطر دا آغا اللہ چی دا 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 نم آغستو سر خلق غرر کارون شروع کی بسم اللہ او چی دا نم دی بکنی آغستے کن نا آغا کار دی طول نم گڑے پاتی شو اللہ دیکی دا دا معنی پرتر چی آغا ذات چی دا غصر پورا مکمل باچائی دا دا غن دا باچائی سوک آغستے نش او باچائی دا آغا پلاس کی دا قُلِ اللَّهُمَّ مَالِكَ الْمُلْكِ
دباچائی او دباچائنو باچا تؤتی الملک من تشا و تنزع الملک من تشا چی چا تا اللہ غوالی دباچائی ورکی او چیوی غوالی نو دچانا دچانا چیو غوالی دا غنی آخری دباچائی طول دا غب بلاس کی دا غن سک دباچائی نیش آغسته بلکه چی چال آغو غوالی ورکی او چی رچان او غوالی آخری پا اللہ کی دن دا معنی پرت دا او جلال دا دی نم دا دے چی دا آغا نم دے چی دا مصیبت پا وقتون کی سوکو آخلی نو اللہ والا مصیبت ختمائی دا مصیبت پا وقتون کی دا دی اللہ تذکرکو رب العالمین بدلا هر قسم مصیبت ختمائی اللہ آغا نم دے چی انسانی ووری کنا انسان پا دی جسم بانی دا غنی زکش نم رو چت نم دے تو الى اللہ نی ریئے مسا غلش او دا اللہ وی در تگوری دا اللہ نوی ریگا دا اللہ بندوی نا دا کارو دا اللہ نیرے خوخ دا کار دا اللہ خوخت یعنی دا اللہ دا نم سر زورور و ناشنا نم دی او ما تاسترکسات مخ کیوی چی دا علماء و اختلاف تی تقریبا سوار لس اقوال لی چی اسم عظم کم یو دے و اکثر ہوئی چی کم یو دے اغا اللہ دا وجہ سر زیت زکر کوم اولنی وجہ دا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا حدیثون چی ماتا اس تا بیان کرو دا اسم عظم پا بارکی پا اغا طولو کی دا اللہ نومو دا یہ وجہ شو دویم پا قرآن کی دا طولو نزیاد چی دا اللہ نوم یاد شوی دا اغا اللہ دا دوزر وس و سلیری شپیری یاد شوی دا دوزر وس و سلیری شپیری اللہ نوم را غلی درم وجه دادا چی سمر نمون تر اللہ دا پارا خیسته ثابته نو اضافت بیم دی نم تکی اکسات مخی دا مسئلہ ما بیان کر سلورم وجه دادا اسلام تا چی تن نوزی پا کلمه دا شهادت پا کلمه دا شهادت بنا نوزی کر او دا شهادت پا کلمه کم داشتی اشهدو اللہ الہ الا اللہ پینزم وجه دادا چی دا اسم عظم دے اللہ سبحانہ وتعالی دا قرآن افتتاح پا دیسے رکڑی دا الحمدللہ شپگم وجہ دا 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 آدم علیہ السلام پا بچو کی یو امت دا دین انکار نرے کڑے دا نو مغتول مانی لکہ مکی مشرکانو برحمان نم نمانو دیسے نور نمونہ بے نمانن خود دین انکار کو نا دین انکار نکو دا سوی موجہ شوا وما وجد هذا فيو مخلوق كم لدى طاقت نو چه دا نومي زال لئي خو ده وما وجد هذا اكثر چه اتم وجد اتم وجد هذا اكثر چه دعاگاني غوخته كي ينو در تکه بكي وي اللهم وحر دعا كي دق نوم رازي دا الله نهم وجد هذا عام چی سمر اذکار دی کاغ دا منزی دی کاغ دا سحر دی کاغ دا بیمار دا پار دی کاغ دا بد نظر نبچ کی دو دا پگار سری پا ہر یو ذکر کی دا اللہ نم لازم رائزی لسم وجہ دا دا قیامت دا آغا وقت پوری با نرازی حدیث کی دی حتی لا یقال فی الارض من یقول اللہ اللہ چی پز مکہ کی سو پوری او کسی چاگا اللہ اللہ وی قیامت نرازی چی کل دانم ختم شو بے با قیامت رازی دام یو دلیل کی دیشی سو وجی شوی لس یو لسم وجہ دادا ما تا اس طرح سات مخی ذکر کرد یو لسم وجہ دارا چی دا پا ویلو که دیر آسان دے دیر آسان دے لام او هاو علیف پا کی استعمال شوید او دا طول دا تکی اعجمه ای که عربه طولی ویلیش نداد اللہ اچت نمو زکب ویلو کی مساد یو لسم وجه دیر ناشنا دا دو لسم وجه دیر ناشنا دا کتا دا دینا یو یو تکی لری که کنا نبیا با هم دا نم دلالت کئی پا اللہ باندی دا دیر ناشنا فائده دا لکا اصل نم سره اللہ الف لام لام ہا تیسی دیکھنا دینا منا الف لریکو
دا یو تیلری کا لِلَّه وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ او دا اللہ دا پار دیز مکہ عثمانونا حالانکہ تا تا علیف لری کڑا دے گورے بیا پا کم معنی آگا پرتا دا دلالت کی پا اللہ بانتی خواہ وہ دیسی کارو کو چی من خوالتا علیف لری کڑا وکنا وز بتی دا لام لری کو اگا علیف پاتی شو او دو لامونی دی کنا دا یو لام تی منس کی لری کنو علیف لام ها الہ الہکم الہ واحد بیا مغا معنی با گیدن پاتی شو دری متری قیدہ والا خا علیف لام لام ها علیف بم لری کو او لام بم لری کو الا لہو الخلق والامر لہو بیا مدلات کی پاغی بانتی سلورما علیف ملریکا لام ملریکا لام ملریکا ہا پیش ہو پاتی شکنو ہو پمعنی ہوا ہوا الحی لا الہ الا ہو دارے ناشنا نوم دے کدھا تکی دیتا لریکی خو بیو بکیم دیسی معنی پا اللہ سبحانہ وتعالی بنی بدلالت کئی دا تولی خبری جمعہ کمی ذکر کری دا دی خبری لے یعنی دا خبر مضبوطی چی دا اللہ سبحانہ وتعالی اسم اعظم کم یو دے آغا اللہ دے فدی من دی با اکتفاو کو انشاءاللہ پر روان درس کے با باقی چی کم نمونے دی لکا الرب او دا غشان دا الرحمن الرحیم او پا دی ترتیب بانی بزو اللہ سبحانہ وتعالی دی منگا فوكي بقرآن وحديث باندي هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.